اگر نو کتن کو دے ٹائم کے منگا پ تمبولک بہبل بہلولا کی موجودی منگ سرا چیئرمین ڈاکٹر احمد شیر صاحب موجود دے چکم این فی پاٹائی سرا تعلق ساتھی او دا حالی دلی رچانا پٹی ندی منگ سرا موجود دے موجودہ حالات بانے کم چی دیتا اختیارات نے ملے گی دے حوالے سا او کم چی دی علاقائی کی سا مسائل دی آگے حوالے سا بدی انسو پختنے کو منگ سرا سے اسلام علیکم صاحب وعلیکم السلام څنګه یو ښه استاذ ډیر زیات مشکور یم استاذ د چینل استاذ په مرګ چې په دومره مصروف ټایم کې موږ له ټایم راځو الله مو شاده ډاکټر صاحب لومړی پوښتنه تاسو نه زموږ غدا ده چې کوم استاذ یو سی مثال ته تمبولک بهلولا کې چې موږ ولې تاسو ایز ای چیئرمین منتخب شوی زیات تر چې موږ ګورو زیات تر داسې د ایجوکیشن کمی یا پاسمانده علاقی زیاد تر تاسو علاقه کې کمې رسېدې او زیاد تر کتون کې عوام تاسو نه سب غواړي سر داسې چل دی وروره زمونږ علاقه کې زه به د بویلي حوالې سره خبره وکړم نو بویلي حوالې سره چې زمونږ بدقسمتي د خلکو دا ده چې موږ لس کاله محرومه پاتې شو په موږ باندې یو فتنه مسلط کړې شوه د پی ټی آی په شکل کې چې په دې لسو کالو کې زمونږ په علاقه کې زمونږ په ویلج کونسل کې یو ترقیاتي کار لکه زه تاسو ته چې یو پولم ونه شو زمونږ په پوره ویلج کونسل کې بایولی که یونین کونسل خبره کو جی نه زمونږ په یونین کونسل کې نه زمونږ په ویلج کونسل کې لکه بالکل لکه ترقیاتي کار ونه شو زمونږ علاقه لس کاله دومره وروسته پاتې شوه چې دې لپاره به نور مزید ډېر ټایم پکار دي چې بیا موږ د نورو علاقو سره یو شان کېږو جی بله پوښتنه ډاکټر صاحب تاسو ضرور کم چې تاسو ایز ای چیئرمین منتخب شوي اختیارات تقریبا کم از کم څه کالو شو تاسو ته اختیارات نه ملوي څه وجه کېدی شي سر داسې ضروره چې یو خو موږ د دې خپلو ویلج کونسل د عوامو ډېر زیات مشکور یو چې موږ باندې ډېر زیات اعتماد وکړو موږ له ښه طریقې سره وټراکو خو بدقسمتۍ نه جي ما تاسو ته پیل ویلي چې یو کال دې ټایمه پورې لکه صرف زه خپله خبره نه کوم پوره د پښتونخوا د چیئرمینانو خبره هم کوم نو له اوسه پورې دې ټایمه پورې یو روپۍ فنډ زمونږ یو چیئرمین تم نه دی میلاو شوی موږ چې دې ټایمه پورې سم کوو د خپل جیب نه خپل تعلق خپل د مشرانو د پارټۍ د هغې په تھرو باندې د خلکو خدمت کوو لکه دې ټایمه پورې موږ ته یو روپۍ پنډ نه دی میلاو شوی او د هغې بنیادي وجه دا ده کنه جی چې ما تاسو ته مخکې دا خبره وکړه چې څو ټایمه پورې موږ ګراس روټ لیول باندې اختیارات نه ورکړي نو هغه ټایمه پورې زمونږ علاقه زمونږ پښتونخوا د ترقی کولی نه شي دې خلکو د پی ټی آی واده چې کوم دي دوی ته خو پته ولګېده چې بی ډي الیکشن وشو په بی ډي الیکشن کې زیات تر د اپوزیشن خلک رال که هغه میر صاحبانو که چیئرمینانو تحصیل چیئرمینان نو هغه د اپوزیشن پارټۍ رال نو دې ټایمه پورې اوس دې یو کالو شو لکه یو ځای کې لکه ټول خلک عوام موږ نه کار غواړي د عوامو موږ نه اسپیکټیشن دي هغې موږ له ووټ راکړی دی موږ سره اختیارات نشته دی داسې حکومت د لاندې ناست چې موږ سره اختیارات نشته دی نه اختیارات راکوي نو نن هم جی بس په 24 تاریخ باندې نن زمونږ د مشرانو حمایت معیار صاحب او زمونږ نور مشران هغې نن وزیر اعلی سره میټینګ نو که پرس که زمونږ نن هغې سره کوم مذاکرات کامیاب شو یا موږ له اختیارات او فنډ راکړو ټیک ته کړی نو نو د 24 تاریخ نه یعنی سبا نه به موږ د اسمبلۍ مخې ته احتجاج شروع کړو او هغه احتجاج هغه ټایمه پورې به موږ نه پاسو دا موږ فیصله کړې ده چې څه ټایمه پورې موږ له اختیارات یعنی موږ ته اختیارات نه میلاو شي هغه ټایمه پورې به نه پاسو ځکه چې موږ باندې عوامو اعتماد کړی دی موږ د عوامو به موږ نه څه غواړي موږ به دوی له څه کار مار کوو نو څه ټایمه پورې موږ له ګورنمنټ اختیارات نه راکړي موږ څه کار کولی نه شي موږ خو د امن پیروکار یو د عدم تشدد خلک یو ټول عمر موږ د کدار څوک د دهشتګردۍ په شکل کې د دهشتګردو په شکل کې زموږ په پښتونخوا باندې مسلط کیږي که موږ په حکومت کې یو که په اپوزیشن کې یو خو موږ به د دغه خلکو خلاف کم ټایم کې چې زمونږ ګورنمنټ هم دغه خلکو خلاف موږ پوره تاسو د چانه پټ نه دي شهادتونه این پی ورکړي دي د این پی ورکران تقریبا څه کم او بیش زر کسان شهادتونه دي خاورې له ورکړي خو دې دهشتګردو ته این پی د عوامي نشنه پارټۍ مشرانو سر نو کته کړی او کنن موږ په ګورنمنټ کې هم نه یو موږ هم د دغه دهشتګردۍ خلاف یو د دغه خلکو خلاف یو د دې حوالې سره په هغه ورځ باندې زمونږ د احمد ولی خان صاحب او زمونږ د عوامي نشنه پارټۍ صوبایي صدر د هغه په مشرۍ کې موږ د ثوابۍ په مقام باندې یو
امن مارچ کړو مغازه کې ډېر کامیاب مارچ شو او هغه ټیم پوری بمنګ د دې خلاف یو څه ټیم پوری چې د دې خاور نه یعنی تاسو وسو ګوري دې ټیم سې علاقې د سې دې چل تا بتی غختل کیږي خلق پښتون پښتانه کاروبار ته نه پریدي روزګار ته نه پریدي تعلیم ته نه پریدي په سواد کې تاسو ګوري جی وزیرستان کې تاسو ګوري په سره په پښتون باندې موږ د دې سیس خلاف یو چې موږ د شهادتګرد کشورو کېږي د دې نقصان پښتون ته دی په بل ځای کې خدای شته نه موږ دا نه غواړو چې په نورو ځایونو کې د شهادتګردي خو لکه موږ دا غواړو چې زمونږ په پښتنو باندې د امن زمونږ پښتانه رونه دي زمونږ مشران دي تعلیم ته پرېښودلی شي زمونږ پښتانه دي روزګار ته پرېښودلی شي ځکه چې موږ د امن پیروکار یو هغه ټایم پورې به موږ نه کېږو چې په دې خاوره باندې موږ پوره امن نه راوسته انشاءالله د دې پښتنو اختیارات موږ پوره کوشش کوو چې په ډایلاګ باندې د دې ګورنمنټ د دې خلکو اختیار واخلو که په ډایلاګ باندې موږ نن راکینو انشاءالله انشاءالله د عوامو په تعاون سره به د خپل اختیار په زور باندې اخلو ځکه دا د عوامو حق دی دویمه خبره دا ده چې پښتنو خاص کر د ای ان پی ورکرانو ته او ټول پښتنو ته زمونږ د احمد خان جی یو خبره که پښتون په هر ځای کې دی که په هر ډګر باندې ناست دی چې په خوشحاله دی بس خوشحاله دی خو په سخته پرې راځي نو موږ به ورته انشاءالله حاضر یو دې پښتنو ته موږ وایو چې همدغه مشران دي زمونږ دغه عوامي نشنه پارټۍ مشران دي چې ټول عمر د دې پښتنو دپاره د دې پښتونخوا دپاره د دې خاورې دپاره هغوی ډېر زیاتې قربانیانې ورکړي دي زمونږ دپاره هغوی لګیا دي نو موږ له پکار دي چې لږ غونتي هغه هیسټري وګورو تاریخ وګورو چې تاریخ څه وایي او صحیح فیصله وکړو لکه موږ د دې هواګانو پسې یو د دروغو خبرو پسې لکه نن زمون په خاوره باندې چې د لسو کالو نه یو فتنې په شکل کې پی ټی آی مسلط کړی شوه لس کاله زمونږ پښتونخوا پوره ترقیاتي کارونو نه محرومه پاتې شوه همدغه سوچ پکار دی چې بیا دپاره داسې ونه شي او دا چې څه ټیمه پورې پښتنو کې اویرنس نه راغلی پښتون قوم ریښ شوی نه وي نو موږ به دغه شانتي غرق یو صرف موږ له راپاڅېدل پکار دي موږ دا حقیقت پېژندل پکار دي او یقین وکړئ لکه زه دا خبره نن کوم تاسو په خپله باندې تاریخ وګورئ څومره خلک ما ستاسو په سکرین باندې ګوري هغوی په خپله باندې هیسټري ګوري چې هغه پاچا هم بابا د ټیم نه اوس ټیل احمد ولي خان صاحب وګوري همدغه مشران دي جي او چې د پښتون تپوس په هر ځای کې کوي که په سند کې مسله راغلي ده تاسو ته پته ده چې هغه اکسپلینیشن کې نه زما او د پښتون یو مسله راغلي ده نو هغه زموږ سره اوم نه که موږ سره اوم نه نو احمد خان د هغې لپاره لګیا دی او خپل هغه خلې زرې کړي دي کار دی چې بس موږ دوی سره څنګ په څنګ باندې ودرېږو ځکه چې زموږ د حق لپاره جنګېږي او دغه درخواست مې دی ټولو پښتنو ته